La masă zice pirojana vedea pezve. Cum piaz? Da. Da, hadi da. Da. Ha. Au suclă cu da tot. Au taureșomle. Au sezone sabo da gandale. Alo. Am avut auta nasve. Au da pezve. Au sezone sabo șomleu. او خسته سر مرک بیشتر لی دور کلا او دستانیم پلا کش اما او تاو تناس وی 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 تو سکلا کسال ترانن را با آخری دا تنا ترانن دا تنارن اکا ترانن ترون اللہ دیلالا ترون تاوس منگو بیا کانا تاسو دا ترون وی خا تنور وی او تو سکلا کم را بیشتر او دا غلطا شفتلم دا التا هوگم دا او بس ارسه شته دیل ده خو خالی چه چه وای خالی سوای هغه یو ارمان می ده نور چه کوم ارمان کوم ارمان تو وای ده ارمان دی وای کوم ارمان زه ویو دستر دستر زما بلس ارمان ده هغه لا دی پوره کی چې مزه کو اسمان پیدا کړي انسان ته نشه کولای نه ته شنه زشم سړی ست تک سپینا ټوړي او تک تور شي او کاوره ته کین جنې سره سره شو دونه پنیر کای پنیر بیا غلیز لاړ دې پدې روزه کې ما پدې روزه کې ما خند درو اول روزه روزه دې پم کدو سانو اصلا کې موږ راغلو ماشاالله ډیر خېسته کور دې دا کور تاسو وینئ دغه الحمدلله دا دې خمر 62 پنځم نمبر کور دې یو ویډیو شته دا دا موږ جوړ کړی دی غواړو چې دغه سکورونه اعتماد ته جوړ کړو پنځه مو جوړ کړی دی او زمنګ کار روان دی یو خوش خبری به دا درکم بل ویډیو کې مې هم ویل دی چې موږ غواړو یو خارګوټه په دغه رقم جوړ کړو چې یو اشپزخانه یو کوټه یو سره تشناب دا د اعتماد لپاره خارګوټه جوړ کړو چې هغه کې د ژوند ټول سهولتونه برابر وي که د هغې د جملې څخه دغه وي دا څه ورته وایي روغتون پکې وي ورسره همدارنګ خونځی پکې وي پارکونه پکې تفریح لپاره نو انشاءالله دا کورونه به موږ شروع کړو دا اوس هم نمبر دی دا هغه څه وایي کنه څلورم نمبر کور دا دی پنځم و درېیم و دوم اول هغه خواته دی نو انشاءالله په دې کې به سره مخته ځو او غواړو چې د اساسي کارونو ته مخه کړو لکه څنګه مو چې کړې ده په دې کې ستاسو ملتیا هم ضرور ده رښتیا په دا یو کور باندې تقریبا 1300 امریکایي ډالر مصرف راغلی دې تشناب اخر کې دی اشپزخانه ده دغه غټه اوږده کوټه ده نو سلیم میزان سره هم راوسته ده دغه خبره خو تاسو واورېدلې سلیمه شفتالو پانی خراب نه کې خراب نه کې پانی چې دغه خیره به شفتالو کې بسر لري ارس شنه شنه دي کنه دا شفتالو ده او دا شلتالو ده شلتالو که شفتالو دا به دغه دا دا چی شي بوله ده امروت ده امروت ده زه در لاش خو لاش زه نازه دا شفتال ده او دا پکې وګه هغه موګه ده چې نه وګه خو نهسته دا پیاز دي دا پیاز دي هو دا پیاز دي او دا انار دي او هغه ځای کې مټر هم شته دي کنه راسته ته مټر خو هم سړي دا هو ګندنه ده سړي مته ګندنه ده ها او دا اے دا څه دی والکا او مور دا دا مور ویل چې دا مټر دي ها دا مټر دي سړي مخه ها او دا شه دا خوبانه خوبانه مونږ ته زردالو وي زردالو یې خوبانه تاسو دام خوبانه دا دام خورمانه او دانې نه دي دته ولې ته خاطه شي سلیمه او ګوره سلیم ګوره چې ډېر غټ ښکاری کنه سلیم بیا ته بدن نه دومره غټ نه دی خو کمال سړی دی څنګه کمال سړی دی یا رډي روانه سلیم یا را ها دا هوګه ده دا هوګه ده غټ غټ هوګه ده او اسې خوند کوي سلیمه کنه سره زرات ډیر خوند نه کوي خصوصا وګا نه دی وګا ټماټر او داڼې او شو داڼیا کا داڼیا داڼیا نه د باغ دې دې کې شت په دې غشنیز دې مور بچا ته کړلې ها نه غشنیز دې کړلې ها هغه او دا وګای کنه وره دا وګای او دا نه تل دې او دا سرکل ټماټري او سړی ساده چکنه ته وکی او چین مرچ پکې وړو کې کنه او تو زکړه کو سره والی دا چې څه د سلیم دا څه دا دا څه څه دا اوی دا څه دا څه سلیم دا کمر دې
سكه ارمان بس ارمان بس خزج زلو